یو کس وایي چې سفرانه مونځ په مقیم امام پسې کوي نو بیا به نیت د سفرانه مونځ کوي او که د عام مونځ به کوي د مقیم. د په نیت کې د اقامت او د سفر نیت ته ضرورت نشته. په نیت کولو کې د اقامت نیت یا د سفر نیت کولو ته ضرورت نشته. ته وایې زه ماسپښین مونځ کوم په دې حاضر امام پسې، نو چې هغه مقیم دی نو مقیم ورپسې وکړه، چې مسافر دی مسافر ورپسې وکړه. اسانه ده. یو کس وایي چې د اقامت جواب به څنګه ورکوو. حدیث مبارک کې راځي چې څنګه مؤذن وایي نو داسې تم وایه الله اکبر الله اکبر، نو تم وایه الله اکبر الله اکبر، یا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله، دغسې تر اخره پورې. البته حي علی الصلاح حي علی الفلاح حیلتین دې ته وایي. حضرت معاویه رضی الله عنه نه روایت ته چې دغه وخت کې حوقله ویل پکار دی، لا حول ولا قوة الا بالله. او قد قامت الصلاة کې بعض اسلاف وی اقامها الله و ادامها. یو کس تپوس کړی دی چې لامبلو سره اودس کېږي او که نه اودس به بیل کې. چې ولامبي نو اودس دې وشو، او د لامبلو طریقه دا ده چې کله واجب لامبل وي یعنې غسل در باندې اورېدلی دی نو اول به د استنجا ځای پاک کړي، بیا چې کوم ځای کې نجاست لګېدلی دی هغه ځای به پاک کړي، بیا به د هغې نه پس چاردامو کې استنجا ځای به پاک کړي. د غسل جنابت په وخت کې په هر صورت کې تا لوی بول او واړه بول نه کړي هم به پاک کړي، او بیا به د هغې نه پس د نجاست پاک کې لګېدلی په بدن بل ځای کې، بیا به د هغې نه پس چاردامو کې چې څنګه ته کې مونځ دپاره بیا به په ټول بدن باندې اوبه واړې. په آخر کې اودس د ضرورت نشته. او که ابتدا کې چا اودس اونکو چاردام او ویل امبل نیغ په نیغه نو بیا هم چاردام کولو د ضرورت نشته، د غسل سره اودس وشو. یو کس وایي چې زه د ډپریشن مریض یم او زما په خیال کې کله کله کفریه خبر راشي نو په دې باندې بنده ګناهګار خوني که چېرې زړه کې راشي، ځکه زما زړه هر وخت ډېر پریشان وي. نه دا وسوسه ده او دا ستا عمل نه دی، وسوسه د شیطان عمل دی، او د شیطان په عمل باندې تا خدای نه نیسي بلکې د یو انسان په عمل باندې تا خدای نه نیسي. ستا د رور عمل ګناه دی، معصیت دی، او ستا عمل هغسې نه دی نو ستا رور د بد عمل په عوض کې به تا خدای نه نیسي. نو شیطان چې وسوسه ستا زړه ته اچوي نو د هغې په بدل کې به تا خدای نه نیسي، شیطان ته به سزا ورکوي. خو شرط دا دی چې وسوسه در وسوسې حده پورې وي، په هغې باندې تا عمل نه کړی. مثلا هغه کفریه خبره وه او تا په خپل اراده او عزم سره ووې نو اوس به تا عمل وکړو، اوس به تا نیسي خدای. یا د ګناه وسوسه ستا زړه ته واچوله هغه ګناه دې وکړه نو اوس به تا خدای نیسي. چې کله ستا زړه په دې باندې هغې ته تکلیف رسي، صدمه رسیږي، دې نه معلومیږي چې زړه کې د ایمان شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو کس رالو، دا د ټولو وروڼو ته ویم چې د چا ذهن ته وسوسه راځي په دې باندې زړه مطمئن کوي دې حدیث باندې. پیغمبر علیه السلام ته یو سړی رالو، وایي چې یا رسول الله زما په زړه کې کله کله خیالات راشي غلط، هغه خیالات که زه مخې ته راولم او وکم نو هغه کفریه او شرکیه دي. هغه الفاظ تاسو ته نه ویم، خو سوال یې داسې وکړو چې هغه شرکي دی سره سړی مشرک کېږي، خو زما په زړه کې هغه راځي نو زه دې سره کافر شم او که نه. الله رسول ورته وفرمایل چې څه وخت دا خیالات ستا زړه کې راځي نو ستا زړه دا خبرې برداشت کوي؟ وی چې نه یا رسول الله هرګز نه، ما ته سخت تکلیف وي زه نشم برداشت کولی، خطبه بې اختیار راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل دا خبره په غوږ واورئ، په زړه کې کښېنوئ، ذاک هو صریح الایمان او کما قال علیه السلام، دغه خو ستا په زړه کې صریح ایمان دی، یعنی ښکاره ایمان در کې شته، ځکه ستا زړه دا خبره نه برداشت کوي. که چېرې دی برداشت کولی تا ته خوند در کولی نو دا ایمان نو چې دا خفه کېږي او صدمه دې زړه ته رسي دې نه معلومیږي چې ایمان در کې شته. نور د دې نه علاوه چا نه تپوس وکړو بس دا خبرې لر کوه او باسئ په خوله یې مراوله کار مو. یو کس وایي چې آیا دا جمله کفریه خو نه ده؟ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، دا جمله کفریه نه ده، دې سره سړی کافر کېږي نه. یو کس وایي چې د مور اطاعت خو ضروري دی، لیکن مور که چېرته ګناه کبیره وکړي ګناه وکړي نو هغه به څنګه منې کې؟ نو هغې ته به ډېر په نرم انداز سره ووایي چې مورې دا کار ګناه ده دا مه کو.
چې بیا کوي بیا ورته وایي مورې دا کار ګناه دا مه کو. کله کله بعضې خلک لغونې ډېر زیات تیز وي، ډېر غوسهناک وي، مورې ګناه نه کړي او دی وایي چې دا ګناه ده. نو د ګناه په باره کې که ته عالم یې خو تا ته پته لګي، که عالم نه نو چې عالم نه تپوس وکړه چې زما دا مور دا عمل کوي دا ګناه ده او که نه ده. چې کله ګناه ثابته شوه پس د هغې نه په نرم انداز سره پوهېږو چې مورې دا ګناه ده. باقي نه به ورته سخته خبره کوي او نه به ورپسې کوتک راغلی. یو بل تپوس یې کړی دی چې د ماسپښین لومبني 4 رکعاته سنت مؤکد دا د تهجد ثواب لري او که نه. دې باره کې ما چېرته حدیث کې نه دی اورېدلی. د حج په باره کې چا تپوس کړی دی ځان د تپوس. یو کس وایي چې د الیاس څه معنی ده؟ الیاس علیه السلام د پیغمبر نوم دی او د انبیاء نومونو کې خلو کې د معنی تپوس کولو د ضرورت نشته، دا نوم کې خوښ. یو کس وایي چې د طلاق نه پس چې زنانه کوم عدت تیری په دې عدت کې نان او نفقه د سړي په ذمه ده او دا به د سړي په کور کې وي، یا دا خبره درسته ده؟ او په عدت دوران کې چې کومه خرچه راځي هغه په سړي باندې چې کله د طلاق ورکړي. دویم تپوس یې کړی دی چې د طلاق نه پس به د وړو ماشومانو څه کېږي؟ اولاد د پلار وي خو چې تر څو پورې ماشومان دي ځان نشي سنبالولی او مور یې وایي چې ما ته یې پرېږده زه به خیال کوم، نو مور ته یې حواله کړه. بیا چې کله د مور د خصمانۍ ضرورت ورته پاتې نه شو بیا یې پلار اخیستی شي او چې کله بیا لوی شي او بالغ شي نو بیا د هغې خپله خوښه ده چې پلار سره پاتې کېږي او که مور سره. یو کس وایي چې د جومات پیش امام کله کله د محلې هلکانو سره لوډو لوبه کوي. لوډو داسې امام پسې مونځ کول څنګه دي؟ نو چې دا جواري نه وي، که جواري وي نو دا خو حرام دي، په حرامو کې مبتلا دی. که جواري نه دغسې وخت ضایع کول وي نو دا عمل مکروه دی، مونځ ورپسې کېږي. یو کس وایي چې اکثر جماعتونو کې داسې کېږي چې خلک سنتو ته ودرېږي حالانکه جمع ته 2 منټه پاتې دي او بیا دې سنت نشي پوره کولی نو زر زر سنت ختم کی او د فرض هم یو رکعت د ده نه شوی. لہذا دغه کس ته څه کول پکار چې کله سړی جومات ته راشي او خلک په جمع کې نه ولاړ او دته دا پته نه چې جمع څه وخت ودرېږي نو د سنتو نیت تړلی شي ودرېدی شي او چې شفاعي کړي وي نو چې بیا سلام وګرځوي نو دا نفل شل، سنت ته بیا د فرضو نه پس وکړي. بهر حال دې وینا ته او دې تپوس کولو ته ضرورت نشته چې جمع شوي ده که نه ده شوي، یعنې چې سړي ته علم نی دی ودرېدی شي سنت کولی شي. خو چې کله فرض شروع شو نو بیا که چېرې دا شفا نه وه پوره شوي نو شفا دې پوره کړي. یو کس وایي چې په جومات کې د جومات صف په خپه باندې راغونډول یا خلاصول دا څنګه دي؟ د جومات صف درۍ قالین پوزې په خپه باندې غونډول او په خپه باندې خلاصول سپړدل دا دواړه جایز دي. د جومات صف نه د حدیثو کتاب دی نه د فقه کتاب دی نه قرآن پاک دی، بلکې دا خو صف ته مسله ده او ته چې په دې باندې مسته ودرېږې نو تا خپې د هغې نه بارې هي که په هغې د پاسه دی دا چې خپې په دغه قالین او په دغه صف باندې پرتې دي نو په خپو باندې دا کولول هم شي، بلکې ته خو پې د پاسه کښېنې او چې سړی په باندې کښېني دا تحیات په شکل کې نه لویو بولو د وړو بولو ځیم په صف د پاسه راځي. نو دا بعضې خلک د ناپوهۍ او د جهل له وجې نه دا خبره غټ عیب ګڼي. که جانماز چا په خپه باندې راښکلو نو دی ورته وایي چې تا خو کفر وکړو، امام صاحب باندې مې اعتراض نو دا جایز ده، خطا خبره نه. یو کس ویلی دی چې یو سړي ته پته ده چې زما د جمع مونځ به په بل جومات کې وي او دی خامخا قصدن په یو جومات کې ودرېږي اذان ورکوي حالانکه جمع ته بل جومات ته ځي، نو داسې کول جایز دي که نه؟ که چېرې دی په دې بل جومات کې امامتي کوي، امام دی، نو بیا تلی شي او دلته کې د اذان کولو څوک نو د اذان وکړو نو بیا بل جومات ته تلی شي او که چېرې داسې نه امامتي نه وي نو بیا په دغه جومات کې دته مونځ کول پکار. حضرت ابو هريره رضی الله عنه یو ځل یو جومات ته دننه شو، قد اذن فيه، حدیث مبارک کې راځي په هغه جومات کې اذان شوی و. د اذان نه وروسته یو سړی د جومات نه بهر ووت ولاړو. نو ابو هريره رضی الله عنه صحابي دی، د پیغمبر علیه السلام نه 5304 حدیث روایت کوي. هغه فرمایل اما هذا فقد عصى ابا القاسم صلی الله علیه وسلم، دې سړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نافرمانی وکړه،
دا الله رسول فرمایي چې اذان په جماعت کې وشي بیا به نوځي او دا سړی ووت که ضرورت وي بیا وتی شي لویو بولو تتلی شي وړو بولو تتلی شي بل جماعت کې امامتی کول هغې تتلی شي یا بل یو ضروري دینی کار دی. یو کس تپوس کړی دی چې ته سیرت بیانې نو دې لپاره کوم کوم کتابونه مطالعه کوي. نو سیرت خو نن سبا نه بیانېږي. د سیرت سلسله یو زمانه کې ختمه شوې ده او کتابونه ډیر دي. سیرت ابن هشام دی، سیرت ابن اسحاق دی، او په اردو کې سیرت المصطفی د مولانا ادریس کاندلوی رحمه الله، نورم دی سیرت الحلبی. یو کس تپوس کړی دی چې یو سړی د یو سید د تعزیت په موقع باندې په تقریر کې ووی چې یو سړی به په موس کې سورۃ اللهب تلاوت کولو. هغې باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې دا سړی منع کو چې تا د یو سید یعنی د ابو لهب توهین کې. نو دا خبره څنګه ده؟ دا خبره خطا ده. د ابو لهب توهین الله جل جلاله د ابو لهب تذکره په قرآن پاک کې کړې ده. سورۃ اللهب د قرآن کریم سورت ده. تبت یدا ابي لهب وتب. او دې کس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تا کوم اذیت او تکلیف رسول او هر اعتبار سره، حالانکه فرشتہ کې ترو، نو هغه د سیرت په کتابونو کې ذکر ده. باقی د دې سره د دې څه تعلق نشته، لیکن کچری یو سړی یو صورت بیا بیا په هر رکعت کې وایي نو دا خلاف اولا او مکروه تنزیهی ده، او په هر رکعت کې مستقل بیل بیل صورت ویل پکار. یو کس وایي چې ډاکټر یم او زمونږ سره په هسپتال کې زنانه وي ډېرې، د هغې زنانو سره خبرې اترې کول وي، لیکن غیر محرم زنانو سره خبرې کول دا خو ټیک نه ده. مونږ څوک نو دی سره ته غیر ضروري خبرې مکو. غیر ضروري خبرې دا چې مثلا گپ شپ وسره لګول شروع کړي، حالانکه هغه پردی زنانه ده، تا ته د دې خبرې نه حق دی، نه د هسپتال له طرف نه ته په دې خبره مجبورې. که خامخا خبره کوي نو ضروري خبره ورسره وکړه، ګوره ورته. یو کس وایي چې د امام مهدي صاحب د جنډې رنګ به څنګه وي، چې کله راشي دا جنډې امام مهدي صاحب راشي وته نو بیا به په خپله وویني. باقي د دې د شریعت سره څه تعلق نشته. او بعض روایتو کې د تورو جنډو تذکره راځي. دویم تپوس یې کړی دی چې بعضې خلک وایي چې خضر علیه السلام حیات دی. آیا دا خبره تر کومه حده پورې درسته ده؟ په دې کې د اهل علمو دوه ډلې دي. یو علما محدثین دي او یو فقها او صوفیا دي. نو محدثین حضرات وایي چې خضر علیه السلام وفات شوی، او نور حضرات وایي چې خضر علیه السلام شته. بهر حال چې کوم احادیث دي د خضر علیه السلام په باره کې، د هغې نه صفا او واضح او ختمي فیصله یو طرف ته سړی نشي کولی چې آیا دا شته او که نه. البته که څوک وایي چې دومره زمانه خضر علیه السلام څنګه تر اوسه پورې ژوندی دی، په عقل سره محال ګڼي، نو دا محال نه ده، ځکه چې شیطان تر اوسه پورې شته دی، ژوندی دی، او دا مخلوق دی خدای پاک جوړ کړی دی، او تر قیامته پورې به وي، بیا په ده باندې فنا راځي. یو کس وایي چې یو سړی په امام پسې ولاړ دی، امام پسې موس کوي، او په موس کې د ده نه غلطي وشو، نو دی به څه کوي؟ آیا موس به دوباره کوي او که نه؟ ده ته اول دا پکار دی چې دی د هغې غلطۍ په باره کې د یو عالم نه تپوس وکړي، محقق عالم نه، چې ما دا غلطي کړې ده، د دې څه حکم؟ بعضې غلطۍ داسې دي چې په امام پسې په موس کې وکړي نو په هغې اسم نشته، او بعضې غلطۍ داسې دي چې ځان ته موس کوي نو په هغې سجده سهو راځي، لیکن چې امام پسې ولاړ نو په هغې سجده سهو هم نشته. او بعضې غلطۍ داسې دي چې هغه وکړي نو هغې سره ستا موس مات شو، د نورې جمع موس شوی دی. لکه یو سړی په موس کې خبره وکړي چا سره، نو د ده موس مات شو، د امام موس هم ټیک دی، د جمع ټیک دی، نو دا تپوس به کوي چې غلطي ستا کومه وه. بل تپوس یې کړی دی چې غل مړکول او وجل څنګه دي. امام ابو بکر جساس تفسیر جساس یې لیکلی دی، هغه په خپل تفسیر کې ذکر کړي دي چې کوم یو ګناهګار د غټې ګناه په وخت کې قتل شو، نو د هغه وینه هدر ده او د قاتل نه قصاص نشي اخیستی کېدی. بهرحال د نور امت دغه فیصله نه ده، خو د ګناه دوران کې قتلول چې ګناه نه اوس دی وتی دی، اوس دغه وخت کې دی په ګناه کې نه دی مبتلا، هغه وخت کې قتل له هېڅ چا په نږدې نه دی روا، بلکې د هغه خپل حد دی، حد لاس پرې کول.
بل تپوس یې کړی دی چې د 2 کسانو کاروبار دی او په دې کې یو کس خپلې پیسې وباسي او هغې نه بل کاروبار شروع کوي. د دې کاروبار په منافع کې دا دواړه کسان شریک دي او که نه. دا تفصیل طلب دی، دا سوال تفصیل پکې پکار دی، لیکن دلته چې څه لیکلی شوي د هغې مطابق په دې دویم کاروبار کې د سره هغه کس نه دی شوي چې کله شراکت داسې نه کړی چې ټول مال کې مونږ شریک یو. که دی صرف یو پیسې اچولی وي چې دا کاروبار مونږ دومره پیسې څکه دومره ما کې او د هغې نه علاوه ته نورو پیسو باندې بل کاروبار کې نو کولی شي.